سلامونه زه غوټۍ یم. زه اوس د چین د هینان ولایت له هایکو ښار څخه تاسو ته مخاطبه یم. هینان ولایت د چین په جنوب کې د رڼۍ ملغلرې نوم خپل کړی دی. د چین د دولت رئیس شي جین پینګ د 2013 کال په اپریل کې د چیني ځانګړتیا لرونکي آزاد سوداګریز بندر د آبادولو وړاندیز وکړ. له 5 کلونو راهیسې هینان ولایت له نړۍ سره د چین په اقتصادي او سوداګریزې راکړې ورکړې کې پرمختللی ځای نیولی او د لیدو وړ لاسته راوړنې لري. د چین حکومت په 2013 کال کې د هینان د آزاد سوداګریز بندر د جوړونې عمومي لایحه خپاره کړه. د دغه بندر د جوړېدو له 5 کلونو راهیسې په هینان ولایت کې د اقتصادي موجودیتونو زیاتوالی د دغه بندر تر جوړېدو مخکې د 13 کلونو له عمومي شمېر نه زیات دی. دغه بندر د باکیفیته پرمختګ د پیاوړتیا لپاره مثبت رول لوبوي. په دغه ولایت کې د ګمرکي مالیاتو او نورو مالیاتو د کمښت، د مالیاتي نظام د تعدیل او د آزادې سوداګرۍ په شمول څه باندې 180 پالیسۍ او تګلارې پرې شوې دي. د دغه ولایت د کورنیو تولیداتو په عمومي ارزښت کې د سرانۍ، عصري خدماتونو، عالي او عصري ټکنالوژۍ او په خره منطقه کې د ځانګړو او واره کارخانیزو چارو په شمول د 4 عمده چارو د ارزښت اندول له 53 سلنې څخه تر 73 سلنې پورې لوړ شوی دی. د تیرو 5 کلونو ګټورو تګلارو په رڼا کې په دغه ولایت کې د بې محصوله تولیداتو د پارور عمومي اندازه له 113 میلیارډو رمینبیونو څخه زیات شوی ده. د هینان ولایت د بو او د روغتیا او سرانۍ په نړیوالې سیمې کې 315 ډوله نوې نړیوالې دواګانې او طبي وسایل په کار اچول شوي دي. نو دغه سیمه په چین کې د نړیوالو دواګانو او وسایلو د ننوتلو ګرانډې لار بلل کیږي. د هینان آزاد سوداګریز بندر د مخکښو نړیوالو تجربو د راغونډولو او د نړیوالو اقتصادي او سوداګریزو قواعدو په رڼا کې د چین د اصلاحاتو او ورخلاصون بهیر پیاوړی کوي او د اصلاحاتو او ورخلاصون نوې لاره به پیدا او نوې تجربې به رامنځته کړي.